Shrichi Sujam Tarasidam Diram Iswani Vachi Janan Tarasidam Jam Tarasidam Oka Janan Tarasidam Jam Tarasidam پختانیو پزانیو مونږ د لرې کو د بر په خور ک د کابل په خپل منځ کې برابر یو نبیلی ګوټو لاټون په یو غری په وطن کې مسافر یو پښتو وایو پښتو لیکو پښتو لولو اخوا دې خوا متا وې ما سره د ګرځې یم پښتو ځا نه ډارې ګم نه ژړې ګم ځن مستا کې ګم نه شرمې ګم خپل ځان باندې نازې ګم حاځې کې مخ کې ګم په لیدو دې خوشاله ګم پښتو دې خپا کې